چې دا 1 نمبر تیل دی دا واخلې دا د سر ویښته مضبوطوي د خشکۍ ختمه. هغه بله ورځ یو کس ما ته ټلیفون وکړ، ما ته مفتي صاحب تا د یو تیلو صفت کړی و، تا یوه ویډیو جوړه کړې وه چې دا 1 نمبر تیل دی دا واخلې دا د سر ویښته مضبوطوي د خشکۍ ختموي. تا ډېر صفتونه بیان کړي وو، موږ خو په تا اعتماد وکړو چې دا عالم دی، د په سر پګړی دی، دا به 1 نمبر تیل وي. خو دا 1 نمبر تیل نه و، دا 2 نمبر تیل و. تاسو ولې د خلکو د تیلو د شمپوانو صفتونه کوي چې تاسو ته پته نه وي؟ نو ما ورته وویل چې ما کلم چا دپاره ویډیو نه دی کړی چې دا تیل واخلې. ما څه کار دی چې زه د پردي تیلو شمپوانو صفتونه کوم؟ ما سره دومره ټیم نشته چې زه پردي شمپوان تیل وصفتم. دا ویډیو به بل چا کړی وي، هر سړي پګړی په سر وهلی دی، ورسې وګرځه تپوس یې وکړه، معلومات یې وکړه. ما دا ویډیو نه دی کړی، دا به بل چا کړی وي. نو د ټولو ملایانو په خدمت کې عرض دی چې هر ځای کې د هر چا تیل شمپوان دا مه صفتوي. بعضې څیزونه دي کې 1 نمبر نه وي، 2 نمبر وي. صرف په تاسو باندې خپل تیل مشهوروي او تاسو چې کله ویډیو وکړئ تاسو په سر خو پګړی وي، ښه مزیداره ګیره وي، نو خلک بیا په تاسو اعتماد وکړي او هغه شی 1 نمبر نه وي، 2 نمبر وي، نو خلک بیا علما کرامو پسې بدې ردې کنځل کوي چې د ګوره دا دروغ وایي. چې پیسو دپاره د خلکو تیل شمپوان صفتوي حالانکې هغه 1 نمبر نه وي. نو دې نه ځانونه وساتئ، په دې کې تاسو بدنامېږئ. چا دپاره هر ځای کې د ویډیوګانې مه کوئ چې دا تیل واخلئ، دا ګولي واخلئ، دا شمپو واخلئ. په دې سره بیا علما کرام بدنامېږي.